ستړي مشي په خیر راغلی دل مرته لوزون قدر مند لیدون کو یو زل بیا زه حدیثه فیستا سو هر کلی کوم خکلی دیری ته او خسته دیری ته نن زمنګا دیر شروع شو مست شروع شو خسته شروع شو او خوګو ملمنو سره نن زمنګ ملمانه سوق دی اوس په درته معرفي کوم درون تکړه خسته خوګجب سندرغړې فریدون انګار دیر سره فریدون ستړي مشي په خیر راغلی دیری ته سلامونه احترامات حادی جان زهم بخپل نوبت خپل د منی ډاک ډاک سلامونه د لمر ټلویزیون ټولو کارکونکو ته تاسو ته او موزیشنانو ته نو خدای دې وکړي چې یو خسته دی رم پیل کړی وي او څوک د سکرین د لارې چې مونږ ګوري هغې ته سلامونه مسافرو ته یو خاص سلام ټول افغانستان ته سي خوشحاله اوسئ نن زمنګ په دیره کې رښتیا ټول ځوانان ناستی او بے پزمن کې یو خاص ملما هم لرو چې هغه د امیننګار زوی دی خبرې پې نه کو خیر مې کور سر نشته خو مخکې فریدون سره لږ په ملاګ وراسته مې دی نن ویروس خط را مې واسطه ښه فریدون جانه که دغه یو سر نه ټول نوازنده راته معرفي کړې دا به ډېره ښه شي په دواړو سترګو راحت ګل جان زمونږ ورور زمونږ د ننګرهار یار دی د سنم استاد شاګرد دی او پرویز جان هم زمونږ په ګروپ کې دی نو ما سره په ډله کې دی خو دغه خان آغا جان زمونږ ورور دی دا هم را سره په ډله کې دی او په کیبورډ باندې شاداب جان دی مونږ سره خان آغا خو دې یاد کړه خان آغا اصل کې تولید دی ډیرې دی بالکل بالکل ډیرې نه وتم داسې وکړه نه ټول ستړي مشی او بل راحت ګل خو د سنم استاد شاګرد دی او سنم استاد ته مونږ خپله د دې تلویزیون د پردې دی مبارکي به مورته ورکو فریدونه فریدون جان ته به وخت ورکو چې په دیره کې را سره دی کومه سندره راوړې او دا تاسو دا ښکلی فریدون دا ښکلی سندره مهرباني ستار
هولا چې په دنیا شي هزارې د مور او پلار ماشه پشان دې ردان منګشتن سرتا داس شوی په کلی چې نه یارشتن دیدا اچھا پشان دې ردان منګشتن سرتا اچھا پشان دې ردان منګشتن سرتا زنور لو تڑا خستر کے پٹ نکڑے یمن زنور لو تڑا خستر کے پٹ نکڑے ہمایوں انگار سوئی ہنگار لدی دنور کا استا دی دن لدے حساب اچھا بشان دی ردن منگشتن سیتا شوی پکلی چن یارشتن دیدار اچھا بشان دی ردن منگشتن سیدار دس شوی پکلی چن یارشتن دیدار اچھا بشان دی ردن منگشتن سیدار اچھا بشان دی ردن منگشتن سیدار سمرا خشیر سوخت دا شیر در کرو در تا دا واقعت خبر ہوئی امین جان انگار یو زلی راغ ہے اسلام آباد تھا نو زه چل تلا نو مډیر سړی خپاو خخ امانه پختنه وکړي چې دا افغانستان وضعیت دا چکر الکان ټول خدي مالی ټول خدي بس ولا ماغه هوټل کې ناسو چې زای بزای دا شیر جوړ کو او زما خوښ شو بیا ما واغه سنو ستاسو درې ته میرا راوړ دې نو خدي دې چې ستاسو خوښ شي خاص مرخه ولا خوندو کو ډیر زیات ماته هم زیات خوان واغشته نو دوستانو ځوانان دي شیرونه لیکي خیسته خیسته د وطن مینه ورسره وي نو هلته هغه ولیکه ورور یې وویل رښتیا چې نن موږ سر نشته چې هر چیرته وي زموږ سلامونه دې قبول کړي رښتیا چې زموږ ویاړو ښه سندرغاړی او انشاءالله راضي به که وخت یاري وکړه او ډېر زر به په دې دیره کې تاسو وګورئ زه دوستانو یو لنډه شانتې دمې ته د دمې نه بعد بل چیرته مزې موږ سره پاتې شئ زموږ د دیرې ښایسته سندرې پاتې یوخ کے میں مپا کا میں جاڑم ولے لو ودا رنگ دے ولے زیر دے جانا نا بلی گیو ماتا خوب کل راز نا ولے لو دارنگ دے ولے زیر دے جانا نا یا بابا ولا لے زنگی گی ولے لو و دارنگ دے ولے زیر دے جانا نا ولے
یمون ملمان ده هادی جان راغلی یونا ولیلو دارنگ دی ولی زیر ده جانانا یپ بام ولالا ی زنگی گی ولیلو دارنگ دی ولی زیر ده جانانا رحت گولا کمال دو کو یارا آفرین خاصه سندره و ډیر وخت نه سندره و فریدوننګار بیرته راځوندې کړه په بام ولاړې زنګېږي ولېلو دا رنگ دی ولې زیړ دی جانان زین هنرمندان موږ دوستانو بیا دوباره چانس په دې ورکو هغه د دې وړتیا لري چې په یو ډیر کې و سندرې وویلې شي او دلته په ډیر کې ناسته هم لږه سخت وي د زین هنرمندانو لپاره اول موږ دو جوړی راولو دی لپاره چې دو موږ ته امتحان په شکل باندې را کیو به الته زمنګ لیدون کې به خپل قضاوت کوي هغه موږ نه غواړي چې ترسو موږ د سندرغاړه دوباره راوغواړو موږ تاسو لپاره دا ډیرې جوړو تاسو آزادانه موږ خپل کمنټونه کولای شئ په واتس اپ کې میسیجونه کولای شئ چې کوم سندرغاړه تاسو سره غواړو هغه موږ ته اسانه ده او راځي په خپل ډیر کې به کینی او تاسو به سندرې وای ښه انګاره صاحب د سراته و یو نوې کلیپ دم راغله یو سندر ډیر داسې مشهور شو bale چا دا طرح در کړو وا د نظر د چاو ها دا د غزمانه سندر یاد کنا ها دا غزمانه سندر د واقعیت ما یو بل سندر کړو وا د ګودرک سندر نو واقعیت خبر ډیر مینوالو خوخ کو ازم خوشاله ما بیا د دوستانو مینوا ما د بزنګونو راتلو ما ته به میسجونو راتلو نو انګار شوی من غواړم چې بیا هم د غسیو سندر کلیوالی سندر کنا بیا بس دوستانه ته مې ویلې ډیر مزیدار سندره ده نو زه افتخار کوم چې د افغانستان ما نو خدای دې وکړي چې د لیدونکو خوښ شي نه خوند دا وکړو چې زمنګ د سیمو هماغه سندرې دي هماغه سټایل دی هماغه لهجه ده بالکل او به چې رښتیا فریدوننګر چې دا سندره ویل ما هم اورېده یو ځل نه یعنی سو سو ځلې قربان شم سلامت هم خدای دې خاطر اورېدل دا چې درې نور مې پکې یاد کړې خو خیر هغه به هر حال چې هغه کې یو رنگ پروت و یو خوند پروت و څوک چې مسافر وي هغه همېش زیات اوري هغه سندرې ځکه د دغه وطن پسې تنګیږي او دغه خپل ولایتونه او دغه ولسوالیانې هغه ښکلې ښکلې منظرې هغه د کلي د خلکو خبرې را یادېږي خو په دې سندره کې ټول هغه فریدون ځای په ځای کړې وي کېږي چې په دېره کې راته وایي په دواړو سرګو مې هم درته ولې نه که دغه سندره همدا واخلو څنګه بس تاسو ملمانه یو سچې تاسو وای په سر سرګو قبول دغه ورونه کې دغه یو شی ډیر زیات چې زه ګورم خوبی په کې دا په عین زمان یو سندر ورته وې ډیر مددي یعنی سوټ کټ به پکې نه وي دا تاسو او دا فریدون انګار دغه سندره ته وورې زبې مورم زمام ډیر خوخي سیدا دا اصل کې زما فرمایشت ده په دواړو سرګو سیدا هم دې سندر نه بعد به مستقیم انزو وقفه ته د وقفه نه بعد بل چیرته مزه موږ سره پاتې شي زمنګ ډېرې خاصه سندر پاتې دا تاسو دا انګار سه و دې رہی لغمانیا مې راوې قدر مارم ګنا دا هدیلا نه فرمایشت ده او مردمش بسیار خوب است هر کس صفت میکنه و تیره لغمانی میرویم قدر مار میکنه مردمش بسیار خوب است هر کس صفت میکنه مردمش بسیار خوب است هر کس صفت میکنه مستت میکنا مردمش بسیار خوب است هر کس صفت میکنا تیرے نگراریا میرا ویم قدر مار میکنا مردمش بسیار خوب است هر کس صفت میکنا مردمش بسیار خوب است هر کس صفت میکنا سلام علیکم زندہ باد افغانستان
شیرخ کام ماست سخروت قند و شکر داره شیرخ کام ماست سخروت قند و شکر داره یا مای در کنر می خوریم پخته و دلت می کنم مردمش به سر خوبه سر که صفت می کنم دیره کنر یا می رویم قدر مار می کنم مردمش به سر خوبه سر که صفت می کنم دیره سخروت یا می رویم قدر مار می کنم مردمش به سر خوبه سر که صفت می کنم مردمش به سر خوبه سر که صفت می به هم سلام شاید دوستان و پخیر اغلی دیری خیست سندر وی تاسو واری دلی سنگه چی تاسو ایدی سندر و سخ خوان واقشت خود اگه یو سندر دوم رخ کلی و چه بس لغمان در نور چارباغ جلبی مطعی پانیر طول پکی آس و طول طول هم دسته خو خوان دی پم دیو که چی دی فریدون انگار پا خلابانی ویل شول زمان دی آغی سیمی خلگو لحجم دسته ده هم دسته ده آغا وی کنو تور تو تام تاسو نه قربان هغه ماغه سلاحجه و درته فریدون انګار ول ډیر خوند وکړه قربان شه سلام خا فریدون دونه ز پویګه ما چې پنوی نیو کارو باندې هم اخته پنوی کلیپونو باندې انشاء الله کوم سندره به نورې وای ولا هدی لا د سده چې ما خودغه سندره امریکا کړه دا دیره پونم او زما یو پوشن ټپې راځي نو کمپوز ته همایون انګار دی او ډیر مزیدار سندره ده دغه کلب باندې لیک بوخته ما او بل یو جوړه سندره مې همای جان سره ده یو څه پښتنه کوم هغه هم د کورنۍ پښتنه ده تا پورې اړه لري چې ما همیش د کیهان څخه پښتنه کولې تا څخه ډېر راضي ښکاري او ډېر په ګرانه مې کله داسې شوی چې هغه سر تا جوړې سندرې ویلي کیهان خو زمونږ بچی دی زمونږ اولاد دی او مطلب دا دی چې ډېر ښه انسان دی او ستاسو د کور آباد چې داسې مرسته ورسره کړې ده او هیلپ کوي ورسره او ډیر یو عاجز سړی دی زما ځکه خوښیږي چې دغه خوی خواص ډیر داسې عاجز دی او د کمال ډک سړی دی یار په دغه مې ډیر خوښیږي او مونږ یو خیخي مور سره کړې ده نو خدای دې وکړي چې دغه خیخي په خیر سره ورسیږي همداسې ده چې څنګه انګار صاحب وویلې چې د انګار صاحب خوراکۍ ده زمونږ هم خوراکۍ ده هغه هم کیهان ته ناسته ده او ته په تلاش مونده ده انشاءالله هغه خوشحالي به له خیره زر ته زره کیږي او دغه کورنۍ بل خصوصا فریدون هغه سره ډیر زیاته همکاري کوي او څه نظر لري چې پراتون کې باغ سره هم کومه جوړی سندره ولري کنه ان شاء الله زو خپل د الله نه دا دعا کوم په خیر شي سړی جوړ دی خلک بیمار دی جوړیږي به بیمار دی او لګ بیمار دی جوړ بشي له خیره نو که هان سره هم سندري وکړو هغه زمونږ ډیر دی ورته کتل ډیر مزیدار ولا ډیر زما خوښ او وخت خبرو د استعداد وړ دی راو وخت کارم پہ ڈیر کڑو زمانہ زکا ما تا ٹول افغانان یو دی کاغا سمت شمال خواتا دی کدل تا دی مشرقی خواتا کم دسی جنوبی خواتا لار شی دا ٹول زما دستر گو تور دی ز کوشش کم یو استعداد کا ز چیر تا پیدا کم پاگا بان ڈیر زیاز خواری کم تر سو اگا استعداد و زلی گی کہ ہان سنگ لگا چا فریدون ویلی چی کمال نڈک سڑے دے پا حقیقت کیا گا دے کمال نڈک دے تو بخدے باور گا دی جانا چی ز کل اخبرونی ترات لما نو ما خپل ګران مورجان ته ویلې که زمونږ خپرونه ګوري زما ګران زوی محمد اذان زما ګران لور خوشبو جان او زما مورجان پلار جان مې نو ټول فامیل راته ویلې چې کله ته خپرونه ته لاړې نو هادي باندې ډیر سلامونه کوه دا زما د مور پیغام و تاسو ته مې ورسو تیم لکه اولاد مورجان چار چیرته زما سلامونه قبول کا بس لاسونه دلر نخ کولو ما هم د سپلار جان هم خدای مو خوشاله را بس تاسو دواګام ته زړه ته لرم دواره ته کوي زبر د ځوانان همیش تشویقو ما او وس به ور شو پم دی ویاړ باندې پم دغه افتخار باندې انګار تاسو وخ ور کو چې خوسته غوند سندر را ته بل وای دا تاسو د خپل فریدون انګار مهرباني په دوړو سر دنیا د یار د سر هزار شاه دنیا همیش وی یاران کل کل وینا
آشنا سر می وکړو بلا سوخته پامانی یا راز اوس می مانی آشنا سر می وکړو بلا سوخته پامانی راز اوس می مانی آشنا سر می وکړو بلا سوخته پامانی راز اوس می مانی راز اوس می مانی یا پخمان یا مدیرا سو کوم وخشو تیرا یا خوگیش پیراز لالی نو بدراغه یجرانی رازی اس میں مانی آشنا سرم وکڑو پلا سوخت پا مانی رازی اس میں مانی رازی اس میں مانی سید مراد بھائی کدا سی یار دشاوی اے مائیں سید مراد بھائی کدا سی یار دشاوی آغا تا معلومی گی زما غم و پریشانی رازی اس میں مانی آشنا سر میں وکڑو پلا سوخت پا مانی رازی اس میں مانی آشنا سر میں وکڑو پلا سوخت پا مانی رازی اس میں مانی آشنا سر میں وکڑو پلا سوخت پا مانی رازی اس میں مانی رازی اس میں مانی رازی اس میں مانی آشنا سر میں وکڑل پلا سوخت دے پامانی بلے صاحب او راضی اوس میمانی دوباره راضی ولی دې خو مې څه خبره وا خو په مزه مې ور سره ستړي مشه خدای پامانی وک کنه دسې مې خدای پامانی ور سره وک شاغه بیا مجبور شو چې بیا راغې بیا راغې کنه او اوس به کوم سندرې لخر د پاولیدار کمیس میرمنه مگر زیګه خو دې خو سوک بده مړه کی احتیاط کو پولیدار کمیس میرمنه گر زما گو رنگارم دا پر دا سندری میں در تراوڑی دی چی دا خاص سپیشل دی دیرے سندری دی خواہ دا در نورو کانا دا در نورو دیر مزیدار سندر دوستانو دا گا سندر اورو سندر نباز وقفی تا دی وقفی نباز بلچر تا مزی پاتی شی دی انگار خیست سندر پاتی دا تاسو دا کلی فریدون انگار و دا پولیدار کمیس میرمنه او مگر زی کا خوا دی خوا سوک بد مڑا کی ود پولی دار کا مشمیر منے مگر زی کا خوا دی خوا سوک بد مڑا کی مگر زی کا خوا دی خوا سوک بد مڑا کی مبارک شاہ مگر سے گا خوا دے خوا وداشن ساگر
ودر سرخ کاری جانانا مگر سیگا خواد خواد سوک و دمراکی ود پولی دار کمیس میر منی مگر سیگا خواد خواد سوک و دمراکی مگر سیگا خواد خواد سوک و دمراکی گنڈی افغانی دی مبارک شاہ مگر سیگا خوا دی خوا و داشن ساگر و در سرخ کاری جانانا مگر سیگا خوا دی خوا سوک و دمڑاکی و در پولی دار کمیس میر منی مگر سیگا خوا دی خوا سوک و دمڑاکی مگر سیگا خوا دی خوا سوک و دمڑاکی Thank you.
شوي چې دا چرته لاړې یکل نو شو مو دې وشوي چې دا چرته لاړې یم سود ګروا دې خپل وطن تا په چکر نه غې ور پس ګرځم دا کلو نو مسافران غې یا اختر خورا غې خود ما د زړه کې سران غې ور پس ګرځم دا کلو نو مسافران غې اختر خورا غې خود ما د زړه کې سران غې ور پس ګرځم دا کلو نو مسافران غې ور پس ګرځم دا کلو نو مسافران غې ور پس ګرځم دا کلو نو مسافران غې سمرخه دا انګار سب مواله وا قربان دا هارمونی سره او دا یوازې همان جان یو اتاق ناشته دا سندره ویله ده نو ما به گا وره دا ډیر مزیدار سندره ونه د مسعود ګروان شعر د زمنګ د ماشوم تو بیار ده نو د ریته می راوړې ده توفه په ډول یا دا مسافریت سختي ډیر زیات کنه ولازه په خبرته لاړم لښپې می وکړې او ما کور کې ویل چې زلاړم دا ځلې یو میاشتې روم نو چل تا لاړم لښپې می وکړې خپل بچی می ولید محمد اذان می ولید دا ټول می چولید بس لښپې می وکړې بیا رالم هغه چې د سیمه سفر وین او هو والا فرینې په کلونو کلونو سلامونه یو ورته والا بس نو دا خو راځي دا خبره خو راځي د سراتو یې څنګه پروګرامونو کې زئی نه زئی والا هادي لاله د سیده چې دغه پروګرامونه دغه وسه لک سیزن دی بیا د روزې نه بعد دغه د هنرمندان دي سوي چې دو درې میاشتې وګټي بیا به ټول کال خوري نو دغه دو درې میاشتې زموږ پروګرامونه خوي ښه شکر خدا او باسي چې تاسو ټول ورونه یو ځای استای کنه باندې شما هم دشه ده صاحب نو د څو خوشتاس تاسو په سر لاس ولري نو bale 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 شته هغه خو دې سره جمع ده ها بالکل زکه ته خو چې دې کوټه پرې خې دل پارچې ده ما شومان په تربیه باندې ډېر کار وکړ کنه هم دشه ده هادي لاله هم دشه ده چې فریدون په دې کارونه کې ډېر تکړه ده یو پانډی والے کې ډېر کلک سړی ده شهر چیرته موږ چې ټلیفون کړی که په یو کار کې مصروف مو خو پنځه د کول لپاره موږ ته ځان را رسولی یو پښتنه مو کړی کنه خدمتګار یم زه هر وخت هم ده مخکې د مور په باره کې دی ویلې مورجان ته بزوم چې ان شاء الله زه کور ته درځم عمل ته سلام ته درځم خدای دې راولس نو بس له خیره مال ته بنزیر سره خبرې وکړو زه پوهیږم تاسو ماته ډېر دعاګانو کې ډېر مورګان چې ماته دعاګانې کوي او تاسو په دعاګانو باندې دغه مقام ته خدای رسولي او دعا نورم کوي چې خدای دې موږ ته ډېر عمرونه راکړي او یو دعا ډېره کوي چې خدای دې وطن کې صلح راوړي الله امين الله امين او زه د سانو یو لاندې شانته د میته د مینه باد بل چرته مزي موږ سره پاتې شي زمنګ د ډېری اخري سندره پاتې هغه زما په فرمایش ته واغه سندره چا مینګار ویل او سخلو یو دمه بیا هم ستړي مشي دوستانو زمنګ د ډېرې اخري شیبه را ورسېدې خسته شیبه به ان شاء الله تاسو موږ سره تیرې کړې وي د انګار خسته سندره به موریدلې وي خسته خبره به موریدلې وي خوشبختي دا و چې د فر د همین انګار زوی هم را سره نن به دا ډېره هم د دغه زمنګ د ډېرې نن خاص مل مچو هغه د فریدون انګا هغه د همین انګار زوی هم د شه کنه جانزیب خان را سره او نو دوستانو هر سنه مخکې بیا هم تاسو نه ډیر زیات بیا مننه کوم چې راغلی زمونږ د ریتا او دلته مونږ سر بیا ګډون وکړو په خپل غږ باندې خپل مینوال خوشاله کړل چې په اخره کې څه پیغام لري دغه زمونږ اوریدونکو اوریدونکو تاسو په خدمت کې بس خدای مو آباد سر بلند د افغانستان د آبادی په اله تل د مور پلار د مشرانو د استادانو احترام په کشرانو شفقت او خدای دې د زمونږ وطن ان شاء الله په خیر جوړ کړي سولې په کې راشي او هادي لاله نړۍ مننه چې زه دعوت کړم لمر ټلویزیون زمونږ کور دی زمونږ دیره د بیا به ورته راشو بیا به ورته راشو د خدای په امان ډېره زیاته مننه آباد اوسئ صاحب دوستانو هغه سندرغاړي چې زمونږ خبرې اوري ستاسو په وړاندې زمونږ د دیرې دروازې بندې نه دي موږ هغه کسان را غواړو مخکې مو چې ویل چې هغو کې دغه وړتیا وي چې په دیره کې و سندرې موږ ته پوره وویلی شي موږ به تاسو بیا را غواړو بیا به هم را غواړو ستاسو خپل کور دی فریدون هم وویل که څوک غواړي چې زمونږ په دیره کې برخه واخلي هغه ورونه چې زه ته ورکیم زما د واټساپ شمیره ده 01 یولس 99 یو 50 99
په دې شمیره باندې تاسو حدیث صفحه پیدا کولای شئ، خپل سندرې راولېږئ، موږ به ستاسو سندرې واورو او به ګورو، به هم دیرې ته راولو، په دیره کې به هم کینو، خپل مینوال په خپل غږ خوشحاله کړئ. دا وایې دې ونې دیره تر بیا ښې چارې ولرئ، آباد او سوکاله اوسئ. اوس چیرته مزه په سر کې د انګار صاحب یو وړوکې غوندې سندره وه چې هغه ویلې وه، هغه نه بعد نو بیا ښایسته ټپې دي، دا به هم موږ سره یو ځای وګورئ. دا تاسو د ښکلی فریدون انګار مهرباني. وخت به مې بیا وطن ته راولي نګارا، وکنل زما سبا راځم په بلتان کې دې سوځېږم بیا انګارا، مجبور یم خامخا راځم. یخ دی به مو بیا وطن ته راولي نګارا، وکنن سما سبا رازما، وپ بلتان کې دې سوځېږم بیا انګارا، مجبور یم خامخا رازما. شکلا فریاد اس کر دے پا کابل کے، سنگان قوید چاد پارا، وزد قربان شمپ خوبانو کی سردارا، مجبورم خاما خارا زما. لگی چپی بھو وزمان نہیری گیا پزور تجڑ نسا گو باسما، وقت بہر مر سخت وس بخیری جانا سرگتا کما، یا کرتا پلاس کی ران سناؤ ستاس خشا کے ٹر دیرانا پورے اڑاما، ودالی ونے لی ونے گیزا وسلی ونے ٹوپ نستا سرتا وہما، وسد حاغی ولی غلام وسخی نم دے چڑاں گا بنا کمینا، چاند زلد پارا یو سو مصری فرمائشی ورتا ویما، وچ زما ملستا پکار نرازی، یمال جانا ناب للار نرازی، وچ زما ملستا پکار نرازی، مال جانا ناب للار نرازی، یمال جانا ناب للار نرازی. وچلا لباد گل گل زار کڑے یا محمد آزان میں پکے ومار او تیر وینا، اے حادی جان خفن شی یا مرور یار بدر تزو بخلا کومار،
داس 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 کیگی وداس بس در سارا دا سداس شما یو دی آخر ٹمپ میں دا چربانگ دے وہ پاس ناس بلے خوب بیاو کے میلا چربانگ دے پاس ناس بلے خوب بیاو کے میلا وہ چربانگ دے پاس ناس بلے خوب بیاو کے میلا چربانگ دے پاس ناس بلے خوب بیاو کے جانا